پیغمبر تیر شوی دی حضرت الیسع علیه السلام، اگه چه کل ملکی ده نو اگه ده خپل نزدی نزدی مرگری تو لاغون کرد ویزم رم، او اگه سلی ده زن پزه خلیفه مقررون چه کم که دری صفتو نی، یو صفت ده که طولش پا به عبادت کی، دویم ده که روزانه بروجه نیسی، او دریم ده چه غصه بنه کی. که ده دری صفتو نه پچاک کم وی اب از ده خپل زن پزه من ده خلیفه مقرر کم، ارچا سوچ کو که دا خو گران صفتونه دی، دکه چه طول اروز روجه نیسی روزانه او طول شپه عبادت که خوب پکه نکه دروازه بخوب که نشپه بنکه او غصه بنکه، دا خو گران کار دی. یو سلی پاس از حضرت ذوالکفل، سو که نیک انسان دی و سو که پیغمبر دی، دی پاس از وی حضرت دا صفتونه پا ما کشتا سبه بیاد تا پوسو که وی اغا سلی ده زن پده خلیفه کوم که ده دری سپتون پکی وی ده حضرت ذوالکفل پاسد وی ده ما کشتا پدری مرز بی اعلانو که وی او کس ده سی خلیفه کوم که ده دری سپتون پکی وی او پا طولو مرگرو که ده حضرت ذوالکفل دیر کمزور او ده طولو نه غریب انسان وی خوایا ده سپتون در کشتا وی او سر بلکل غصم نرازی غصه نکوم بی زایا او دویم طول اروز روجه بنیسم او ده شپی زمان طولش پا تهجودی وی خدرتمی خلیفه کنی ده زن پده حضرت الیسع علیه السلام ده ذوالکفل خلیفه کن چه خلیفه شو او شیطان خرابه ای دوکه کهیه دی غریب با ده غربی دو دره گنته خوب کن روجه بیوان او ده شپی بیده اللہ عبادت کن ده شیطان ده غربی چی سنگ ده حضرت ذوالکفل او ده شو دروازه وطا والا ده خوبه ویست را پاسید سوکی ویزجی او مظلوم انسانی گورا شیطان خود انسان پشکل لازی زمان کور او زمک او مال یو ظالم سڑی نیولی دی بچی منار دی اگی دی او زمان دا جامو درک نلگی تا لر آغلی ما او تا دا مسلمانان و خلیفه تا میرا بانیو کد آغا ظالم پسی پولیسو لیگا سوال جواب ور پسی قوراوی غوالا مال تیخپل کور والا بچی می پا بایابان و پسارا نشتی اون بالت اغفل مال والا او گیت تگیو حضرت ذوالکفل ورطوی چه لکا دا خود ما دا خوب تیم دی خود دون شیطان و سر خبر اگدکل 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 چه دا خوب اگر تیمی پی ختم کن دا خود ما دا خوب تیم و خود امرال برباد کن خدا سیو که چه ما خام زما دربار لگی نو تا میرا بانیو که آغا سلی زبت سر پولیسو لگم راشا نو حاضر بیگ خجی دو ما خام راشم ما خام رانگی سبا لبیا چکلا حضرت ذوالکفل دغه روسخ خوب نکو د شپې خو تهجد کوي یا خو وعده کړی چې خوب به نه کوم سهار ده چې بیا غرمه شوه نو اوده شو دی دغه دی چې په غرم او ده ورته انتظار غریب وکړو چې دا سړی به راشي دا مظلوم خو دی خو ورنه لري سهار ده چې بیا څنګه اوده شو دی بیا راغې دروازه یې ولګواله څوک یې چې دغه پرونی مظلوم سړی ما دروازه و تکلو که ده خدای بنده تا تا خو پرون ما زیگر ما خام ما انتظارو که تا خورانه لی اس دی بیا ده خوبه ویستم غصه و تا نشو غصه نکی خو پا نرمه ور تا وی ترو رده خدای خوبه و بیا ویستم او تا تا خو پرون ما زیگر ما خام ما تیر انتظارو که وی ٹیک ده خو پرون زده کرانه لما چه ما آغا تاوی چه ده بادشاه لزم او تا غوالی نو آغا وی چه بادشاه لمه ما بوزا او زده تالا مالم در کم و کورم در کم وعده را سرو ما ایچی ده بس چک ده چه راکه کورم و مالم راکه نو بیا ساجتی جی بادشاه لده بوزم وی سیب زکا میرا بی پرون ما زیگر ما خام رانه لو وی جی سار شو بیا انکارو کن وی جی ندر کن نو جی ده خو غریبه ما بچی او قدم پسهرا دی در او غیوست بچی کم دی اوزه چی ده نو بی مالم او گی ما نو دا میرا بانیو کما سر پولیس والا او لیگا او چی اغا سلی ظالم را ولو چی زمان کورم تی مالا والی زمان مالم حضرت ذوالکفل ورتوی چې دا سیو کا ما خام راشه پولیس به درسره ولیږم سړی به راولي دی ما خام بیا رانغې هغې خوار ورته پوره انتظار وکړه خوند یې ونه کړه حضرت ذوالکفل چې سبا له په درېمه ورځ باندې بیا غرمه شوه نو خپل څوکیدار ته وی دا ور بند کړه او چې اس څوک هم راپرې نه دی ځکه چې پرون مې خوب د غرمې نه دی کړی او بله ورځ مې خوب ونه کړ او د شپې خو تهجد کوم سترګې راباندې پټې دي خوب راځي نو چه ایس سو کمرا پرینه دا دروازم بنده که غبل گیتم بنده دا کور دروازم بنده که غبل گیتم بنده که یا غلط بوده گی که سو کرا دی چه ما تیرا پرینه خاجی
شیطانو سو بندول شي بیا خو په نری نری سوری وردن نه کیږي. راغی چې راغی دته اسپدنی مولا بیا دروازه وویل چې دروازه وویل دا خو بیا پاسم بیا لکه څوک یې نو چې هغه مظلوم یم هغه بلردنی مظلوم یم. بس حضرت ذوالکفل پیش چې لکه ته څنګه راننوتې چې پاسېده لاول خو یې خپل څوکیدار راغوښته هلکه تا ته خو ما ویلي وو که نه چې دروازه بنده کوي صاحب دروازه خو زما بنده ده جرنده تا ته ما نه یې واچوه حضرت جرنده ده هغه یې جرنده ده. بس دی پوه شو چې دا شیطان معلومیږي دی نن درې مروز ده چې ما د خوبه وباسي او ده مقصد هم دا دی چې دروازې د خوبه مې وباسي چې د شپې ویده شم او تعجد رانه پاتې شي یا دا روژه رانه پاتې شي. ورته وی داسې کار دی چې مظلوم نه الوایه یې څوک نن د درې مروز ده دی ورته څه وایي شیطان وی حضرت بستا وګټله او ما بیله وی هغه څنګه وی د شیطان وم وی ما وی چې یا خو به د غرمې د خوب نه وباسم نو د شپې به وده شي هغه هغې کې م کامیاب نه شوم ځکه بېګا دې م ښه عبادت کړی دی او پرون دې م کړی دی بل ورځ دې م کړی دی او یا دا څوکیدار ته به در باندې غوسه وباسم څوکیدار ته به غوسه شي نو هغه ته دې م غوسه ونه کړه او یا به دام دا روژه پرېږدم نو هغه روژه دې م بنده نه کړه تاو ګټله او ما بیله. دومره په الف لام و حرامي دی دا شیطان کوشش کوي کوشش چې مسلمان په څه طریقه د خدای دشمن کی او دې جهنم ته وغورځوي دې اور ته وغورځوي دا د انسان خطرناک دشمن. رب العالمین فرمایي د قیامت پر دنه چې کله سعودي د ده یو بل صفت درته وښیم د ده بل صفت زد دی زد ډېر زیات زدي دی دنه چې کله سو باسي نو دی به منډې وایي منډې به وایي او حضرت اسرائیل علیه السلام نه خو تښتېدی نه شي او به کوشش کوي چې دی را ونیسم او دی به دغه وخت کې سجدې لګی سجده به لګی اوچتېږي به یو ځای کې به سجده ولګی. حضرت اسرائیل علیه السلام به وتی ابلیسه ته پوه شو چې کوم ځای سجده ولګوله وی نه وی د آدم علیه السلام قبر ته سجده وکړه خوار چې دا خو د هغه قبر دی نو په دغه حال کې به دی راپاسي و به چې توبه توبه غلطي مې وکړه توبه توبه غلطي مې وکړه او چې جهنم کې الله وغورځی نو د جهنم کې به دا اور په کرسی دی کېنئ دا اور نه به الله الله یو کرسی جوړه کړي دی به پرې کېنئ چې دا د اشنایانو ته خو دې تقریر وکړه که نه. نو قرآن شریف کې الله وي وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وی الله هم درسره وعده کړې وه او ما هم کړې وه الله خپله وعده رښتونې کړه چې څوک یې جنت ته ولېږل او څوک دوزخ ته او زما وعدې ما ټولې دروغ درته ویلي دي. ما به وی دوزخ نشته دا رشته که نشته ما به وی جنت نشته جنت راغی که رانغی ما به وی مړه اسم نشته دا د عرصه شته که نشته اوس بیا څه وی ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي. عجیبه خبره ګوره کوي هروره وی ما څه په زور خو تاسو د مټه نه یې نیولي چې بوتانو ته مې را باندې سجدې لګولي دي ما خو در باندې په زور زناګانې نه دي کړې ما خو په زور در باندې غلاګانې نه دي کړې ما څوک د مټه نیولي چې غلاله مې بوتلې دي ما خو صرف دلیل درته لګیا چې باقي خو در څه تاسو کړې دي. ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه نه تاسو زما د فریاد جواب کولی شي او نه زه ستاسو د فریاد جواب کولی شم انی کفرت بما اشرکتمونی من قبلو ان الظالمین لهم عذاب الیم وی چې تاسو د الله سره شریکولم او دا هغه خپل منعم حقیقي د الله خبره هم نه منله او زما منله زه د هغې نه انکار کوم ما درته اړو ویلي نه دي زه خدای بې قبلو دا د شیطان تقریر به په جهنم کې خپلو ملګرو ته زما رونو نو یو صفت دروغ دی بل صفت دوکه ده بل صفت دا چې د انسان تر مرګه پورې دشمن دی دا د شیطان صفتونه دی نه به ځان ساتي. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله حضرت اسماعیل علیه السلام روان کړ چې په مینا کې حلالی ځکه الله ورته ویلي چې دا بچی دې حلال کا ابراهیم علیه السلام مخکې روان دی اسماعیل علیه السلام ورپسې روان دی دا شیطان راغی یو ځای کې او حضرت ابراهیم ابراهیم علیه السلام ته سکه وی قربانی کوم وی قربانی نه ما ته پته ده زوی لالی اخو وی پیشو وی زوی څوک لالی نیازبین بچیرې دی دا سکه ابراهیم علیه السلام پی پوه شو چې دا خو شیطان دی هغه کاڼی راواغیست او په دې شیطان یې غزارو بیا راغی دې خواته حضرت اسماعیل علیه السلام لا
اگر توی دست پوی چی چر تروانی وی آو وی سکه وی پلار می قربانی کئی وی قربانی دی کئی تالا لی اسماعیل علیہ السلام مرتصوی وی داسی با یو پلارو کی چیز وی با لال کی وی اگوی چی ما تا اللہ وی لی وی چی اللہ ولی ور طبیر دینا لال میری کزا خدای دی بی خوباتا ہم پوشو چی شیطان دی کانی راواغش دوباره پا کانی باندی ویشت بیا پدری بارا بیا راغ ابراہیم علیہ السلام لا اے سوچو که گواری دا خوب دی غلط تی زو دی خیر خویما سوچو که گواری زوی سو کلالی دا سکے مطلب داو چی دا پلار دا زوی دا دی علالولو نمانی شی یا دا زوی تیو تختیو دا خدای پا حکم کی خلاف ورزی را شی حضرت ابراہیم علیہ السلام بیا کانی راواغ جس پیرا مان ماندی ولی دا خدای خلاف که پا کانی باندی ویشتا اس اغا زینو که دری غطی غطستن برجی ولالی دی او حاجیان سیبان چی حج تلار شی نو دری روزی دا جمرات و توی دا شیطانان ولی یو ځای کې ځان د رکوټي سړي په شکل جوړ کړی وو خلک هغې ته رکوټي شیطان وایي بل ځای کې ځان داسې درمیانه قد والا جوړ کړی وو خلک هغې ته درمیانه وایي او بل ځای کې ځان مشر بابا جوړ کړی وو هغې ته خلک غټ شیطان وایي دا دومره خطرناک او سازشي شی دی سازشي او د انسان ازلی د نیکه له وخت نه دشمن را روان دی او اله به صبرېږي چې دا مسلمان برباد کړي او دی جهنم ته وغورځوي خدای دې د ده د وسوسو نه په حفاظت او په امان کې وساتي رسول الله مبارک ته څونه سازشونه اسکیمونه جوړ کړي د هجرت په موقع باندې ځان یې د یو بوډا سپینګیري په شکل کا او ابوجهل له مشورې ورکول نبی علیه السلام مبارک فرمایي وایي عرفات کې مې د الله نه سوالونه وکړل دوه مې خدای قبول کړ یو پاتې شو وی مزدلفه که می اللہ تا او جلل دا دریم سوال میم خدای قبول که اگر دا امت تا پار سوالو نبی علیہ السلام دا غزه که او خندل صحابو دی تپوسو که دا اللہ رسولا دا خود خندا وقت دی دا خود تجار خدای تا دا جلا وقت دی دا خندا وقت ندی رسول اللہ مبارک او فرمائل وی جلا پا دیر آلا که دا دریم سوال می اللہ قبول که نوی شیطان پا سر خور اڑی و مند وی و تیزونا چای وی اگر تا چه میو قتل خندار آلا جنگ بدر که دا سلی پا شکل که راغی ابو جهل سر لاس اونی وا او دا کرد ابن جابر دا یا قوم مشر دا آغا پا شکل که راغی ابو جهل تاوی پام کهو چه گواری خپید سستی نشی دا کرد ایما دا فلان که علاقه مشر ایما دو زر لخ کرد ما را روان دی دا لمخ کر عالم او زانی دا آغا کرد دا یا قوم مشر دا آغا پا شکل کلو دو زر لخ کر می را روان دی ابو جهل نورم سر کشو کله د کورد خلکو د کورد راغله ده او دوه زره لخکر دی وسره لک سات به تیر شو ابو جهل به لخکر خو دې راونه رسېده ویرا روان دی غدي بیا به لک سات تیر شو الکه کورد هغه لخکر خو دې راونه رسېده صبر وکړه روان دی کنه دی غاټه نه دی غر نه پورې غاړه دی او چې کله سپونه مخامخ شو او فرشتې رالی نو فرشتو خو شیطان پیجنده کنه او دم فرشتې پیجندلې قرآن شریف که اللہ وی وی لاسی دا ابو جهل نراخ که لاسی لاس کی نیولیو راخ که دی دی خواشا اللہ که کرد سکه وی زور مخامخ مکلی اس پر پتا ہو لگی اگر دی پرشتی را لی دو پرشتی لی دی کنا وی اس پر پتا ہو لگی چه تیزو ندنو باسی ایلا می ورسیل مکلی اس خو تخت دیم نشه لاسی تراخ که منده تی وانا نو دست پیر بچه نه پا کافر دو نه پا مسلمان دی و چه پچه وس برکی گی را گلاویو را پرگیو گونت پی دا پاسیگ دی دا خطرناک شی دی خطرناک ځان به تیرونو پس ساتو ما درته وویل ده چې کوم صفتونه دروغ دوکا قسمونه شیطانت دو کسانو مینځ کې اوړنې راوړلې او مسلمان سره دشمنی او کبر د دې صفتونو نه ځان وساتئ دا ستا دشمن دی نه شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا بل به تې پس خلاصېږي اعوذ بالله وایا او چلوله دی کل دارالل چیره دا نیکی خبر دا دا اللہ حمد وای اغا نیکی کوا اولوله چیره دا کل دارال چیره گناه کار دی اعوذ بالله وای او زانت ساتا قرآن که اللہ وی انکی دا شیطان کان دعیفا دا شیطان سکیم دیر کمزور شیره گوه تا دا خو مضبوط کاری و دیر کمزور شیره اعوذ بالله وای او یو دم دی رسول اللہ مبارک خود دی اغا دا دی چی سحر که سوک سل کرا تداوی چی لا اله الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على كل شيء قدير دا خو با میادی کن انشاءاللہ لا اله الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على كل شيء قدير دا چی سحر که سوک سل کرا تاوی کمانزن مقی کمانزن روستوی پا دا غورت بے خدر شیطان نساتی شیطان نبے خدر ساتی
او حدیث پاک کے راضی وی دے سلیل پر اغوق کی متیازے کئی. یو صحابی چا متعلق شکایتو کو وی حضرت وی فلان کے سلیل چا دے ٹول اشپاو دی او سار منزل نپاسی وی دا اغا سلیل چا بال شیطان فی حضونے ہے کہ شیطان والا پا غوگونو کی متیازے کری دی. تو چسن شیطان نخکاری متیازم نخکاری. او بل حدیث کے راضی وی دے انسان دے سر لدے تارون روڑی غوٹے ور کئی پر انسان کوڑا کئی کوڑا دا کوڑ خلق نہ کئی جادو او اگر تارون با دم چوف کئی علیک لیل طویل فرقد او چپ ناری کی مر اگدش پد اگدش خا نو سالی دا سار دا منزن و بازی بیاویوری کچی خیر دی پا بسے لیکن ور خطو ٹیم شی زیروی خیر دی سا قضا بے وکے اخیر کی دا اگر قضا نہیں مبازی خرون اگر بازی بیمارے دیش انسان دا دی تنگی نہ پیدا کیے گی. انسان دا انسان پا دا شیطان دا ٹنگے نا پیدا کیے گی دا انسان پا دیوی نا کیلی پوکے وائی خصوصاً دا کینسر بیماری یا نو یا چاہتا زخمی او دے پاکی لالی اتو کی دے پاکی متیازی اتو کی دا غی نسخہ بیمارے پیدا کیے گی. نو دا میداد چی سہر وقتی دا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو سل کرتا وایا او ما سخطن جو دکے گا آیت الکرسی وایا دا شیطان دا دے ٹونگی دا وجہ نچی دا انسان پا وجود کی کمی بیمارے پیدا کیے گی دا غی بیمارونا با دے خلے پاکا محفوظ ساتی دو کہ رب العالمین من دا شیطان دا وسوسونا ساتی دا غی دا حد کندونا مساتی او پروردگارا تم دا غد حد کندونا ساتے او دا وسوسونا مساتے او چی سمرا دا غد طرفنا سخا وسوسی دی او سخا بیماری دی خدای دا غینام پا حفاظت او پامان کے ساتے او مریضانو تا دوکے چی اللہ تعالی مریضانو لو شفاور کی خدای قرداران دا قرد نخلاص کے زمان دا حلال و رزق و روزی نصیب کے زمان پا دی محلہ کے دلتا کے دلی اسپندیار دی والدہ سے باوفات شوی واغی تا دوکے خدای پاکی مغفرت نصیب کی او نور چی سمرا مردگان وفات تی پرونی آنن نو اللہ طول مردگان ابخی او دا خیرت لوی سفر دا خیر و عافیت دا خوشحالو گردو لکے وارسان لے سبرون ورکے او دا من پا دی کاکلو کندی کمیو برخوردار وفات شوی دی اللہ طول ابخی اخیر وقتی مپخلی دا کریمان اسی پی جلائی.